بله السلام علیکم. زه شاه ولي ستاسو په خدمت کې بیا حاضر کېږم. یو پاچا شعر مې ستاسو دپاره جوړ کړی دی، نو خدای دې وکړي ستاسو د خوښۍ وړ وګرځي. دا شعر دی زموږ ستاسې د وطن په باره کې. د وطن غم په وطن کښې دي غمونه، هم همیشه دي جنګونه، ټوله خلق دي جګر خونه، که دي ورونه که پلرونه، تل به مات وي ټول سرونه، برباد سوي دي کورونه، په هر کور کښې دي قبرونه، پکښې پټ دي ښه سرونه، ټوپکان دي غرونه غرونه، د کوچنیانو پر جنګونه، د ښځو دي غږونه، راته مړه یې کړه زموږ ورونه، راته ورک یې کړه پلرونه، راچپه یې کړه لاښونه، راویران یې کړه کورونه، د وطن ښه اولادونه ټول رالوی سوه بې پلرونه، په دنیا کښې دي غمونه، په وطن کښې دي ظلمونه، کفر وکړه بد چمونه، په هر کور کښې دي اورونه، ښځې ناست دي تور سرونه، زغموي هر رنګ زورونه، ښځې ناست دي تور سرونه، زغموي هر رنګ زورونه، که ښادي وي که ظلمونه، باندې کړي دوی دېګونه، سوځولي دي لاسونه، وطن ټوله دي غمونه، په وطن کښې دي جنګونه، ټوله خلق دي جګر خونه. تشکر.